بسم اللہ الرحمن الرحیم تیر درس کے مائیکروسافٹ ورڈ کے منگا پر پرنٹ خبر کڑوے او پرنٹ کیم تردیزو پورے بحث کڑو چھے کچھیرے سے اوغاڑم ٹولی ورق پرنٹ کے ماسر مثلا لس ورق دی دا کمانڈ استعمال ہوما کچھیرے سے اوزے مشخص انتخاب ہوم یو کالم یا مثلا یو را یو پرگراف انتخاب ہوم دا سلیکشن بے دا استعمال ہوں گا ولی اس کار نہ کی چھیم انتخاب کڑی نہیں دی ہوتا او پرنٹ کرنٹ پیج پدی مانا چھ لس ورق لکھل لی تا سرا او تو پہ وم ورق کے ولاڑے او وے چھ صرف دغه وم ورق ما تہ پرنٹ شی بس نور نہ پرنٹ کوم نو بیا من سی استعمال ہو پرنٹ کرنٹ پیج استعمال ہو او کسٹم پرنٹ دے پارا استعمال ہی گی زدہ لکھل لگ زر زیاد کم بیا ہم چھ لگ زر تعداد تہ ورق زیاد چھ تاسو تہ صحیح معلومات ہوشی یو بل پیسٹ میں مکو راغ لم دی بل ورق تا تیز کم پیسٹ کو تقریبا نہ ورق لکھل شما سرا نہ ورق ما کلک کو پکم صفحہ کی پپگم صفحہ کی نہ ورق لکھل لی او پشپگم صفحہ کی دلتا دا سٹیٹس بار کی ما تخی گور دون لی ولاڑی مزہ فیل نو دی بن منگا خبر کڑے بے دی زنا لان دی منگ سر سونو ری اپشن دی زی پر منگا خبر اکڑے چی کسٹم پرنٹ پدی مانا اول ورقا دریم ورقا نہم ورقا دولسم داس تخپل پتابیت بانی تاگا کے او کتو وی چینا دسی غوالا مچی اولی نا وخلا تر لسم پوری بیا یو داش لس پلی کے ورطا او کوی چینا یو یو ورقا تخیم یو کاما دری کاما پینزو کاما نہ صرف دق ماتا پکار دی تا گور دیر مهم دی وازی کسان سا چل کئی دا چی دسی حالات دسی شکل بان غوالی پرنٹو کیا غصا کئی دیکھ اس گور ڈیر لکھ لی ماسر کا نا دا والا ورق پریدی نا ٹو ٹول ڈیلیٹ کئی چھ نپی پرنٹ باندھے بیا ماغ ورق پرنٹ کئی بیا بیر تانڈو کئی بیا ازی پینزم ورق پریدی نور ڈیلیٹ کئی اشتباہ کئی نو پدا کا شکل تاسو کولا شی متفاوت ورق پرنٹ کئی دا کسٹم پیج دا کسٹم پرنٹ دا طریق نا بلکہ چیر تاسو غواڑی چی پرنٹ مارک اپ یو زی مارکڑ یا کومنٹو سی کاغا غواڑی پرنٹ کئی دا با انتخاب ہوئی خدا سوگ نہیں استعمال ہے پرنٹ اونلی پرنٹ اوٹ پیج اونلی پرنٹ ایون پیج اوٹ تاخت ہوئی ایون جفت ورق تول کی اس تا سو گو رہے زدل ترازم نمبر ورکوم دے صفوت نمبر دے صفی سر کی دلتا ورکوم دلتا راغ لما دے بان ڈبل کلکو کہ ڈبل کلکم چو کہ تاستا ہیڈر فوٹر ڈیزائن بخش رازی رابشی پیج نمبر با انتخاب کی دا چیم انتخاب کو اور ٹاپ آف دا پیج دا صفحے پہ بر سر کی زغواڑم نمبر راوڑم نمبر کم فارمیٹ غواڑے دا ڈیزائن غواڑے کنا دق شکل نمبر فارمیٹ غواڑے زو تم زما دق ڈیزائن خوخ دے ٹولی نہ سفید تفلن پاول صفحہ کی ٹولی نہ سفید تفلن دویم صفحہ کی نو کچیر زراشم فائل تا پرنٹ بانی ما کلگو کو دلتا گوری رازی پرنٹ تا او دیزی کی ماور تا اونلی پرنٹ آؤٹ پیج واغستا صرف تاک صفحے پرنٹ کی رہتا کمی صفحے صرف تاک صفحے گوری جس کو ما پدی ما کلکو کو پرنٹ کلک کو ما اس ما تس کئی اول پرنٹ کئی دریم پرنٹ کئی پنجم پرنٹ کئی پدی شکل باندھی راگ لمبی تم پدی پرنٹ بان ما کلکو کو استا سو گوری ہاں پرنٹ میں کلک کو پرنٹ شروع کی گی خو پرنٹ آگا وقت شروع کی گی چکل تاسو صحیح پرنٹر انتخاب کرے غلط پرنٹر انتخاب نہ کیا گوری پرنٹ شروع شو تاسو زاگا پیج نمبر خی متاسو خپلا ہو گوری چکل میں ورق پرنٹ کری گی دا کا پرنٹ ہم شی فرق نہ کزا کا شرط کر کیندی بیتا ستے در کوم تاسو بے ازدہ کیا غنج شے ٹولی سو صفی بے منگ سرا نہ صفی بے سالور صفی پرنٹ لکنہ پیگم سو صفی اولا دریما پینزما وما او نہما نو ساسو گورے دلتا گور بارا لکلی پیج ون آف نائن بے لکلی پیج تری آف نائن دریما امتاق تا کنا بے لکلی پیج فائف نائن آف نائن او پیج سیون آف نائن او پیج نائن آف نائن نو صرف ما تس پینزو ورقی پرنٹ کرے او اغم صرف تاک ورقی او کچی ریزو تویم چی جفت ورقی پرنٹ کا بیا بدل ترشتا سبورت انتخاب کے اونلی پرنٹ ایون پیج زب فکر نکوم چی دا سوک زیاد استعمال ہم کی زکر دسی حالا دیر کم رازی چی او سڑای او غاڑی صرف تاک ورقی پرنٹ کی او سڑای او غاڑی صرف جفت ورقی پرنٹ کی کنا خو بیا ہم تاسو باید پوش پدی بانی پدی مکلگو کو اس پا ما تا صرف جف ورق پرنٹ کی دوا سلور شپاک اتو یعنی سلور ورق پینز ورق یا بل زل پرنٹ لیا سلور اس پرنٹ کی پامدی شکل بانے بل کمانڈ چھ مونگ سر دے پدیزی کی بل دلتا چھے خاص نشت دے
صحیح ده که غواړی چې ډاکومنټ پراپرټیز معلومات د ډاکومنټ انفارمیشن پرنټ کې ګوره ډاکومنټ انفارمیشن لیست آف مارک اپ سټایل دا نور شیان دا دې ځینې انتخابولی شي نو دې نه لاندې بل مونږ سره څه شي دي پیجز خو مونږ وویل که چیرې ته دلته کسټم پرنټ انتخاب کړې نو ته به ورته ورق مشخص کوې چې کوم ورق زه پرنټ کوم کمپیوټر ته ته وایي بعضې پرنټر یې داسې چې هغه د دې توانایي لري چې د یو ورقې په دوه مخ باندې لیکل تا ته پرنټ کړي مثلا ما څو ورقې لیکل کړی نه ورقې ورقې را سره کمې دي پنځه ورقې دي دا ټول زه نشم پرنټ کولی څه کوم زه کمپیوټر ته وایم چې پرنټ آن بوت سایډ د ورق په دواړه مخ باندې ماته څه وکړه پرنټ وکړه خو هغه هر پرنټر کار نه کوي اوس دا پرنټر د دې توانایي نه لري ځکه هغه پرنټر چې کوي یو پر د یو مخ باندې ورق باندې پرنټ کوي بیرون ته وباسي بیا دا ورق بیرته کش کوي د بل مخ باندې ورته لیکل پرنټ کوي اوس منابع بشري به تاسو تللی یاستئ که ناست تللي حاضري ته حاضري کې هغه پرنټر چې دی هغه دواړه مخونو باندې لیکل پرنټ کوي هغه د دې توانایي لري چې یو پر ورق باندې یو مخ باندې پرنټ کوي بیا ورق بیرته کش کوي بل مخ باندې پرنټ کوي نو که چیرې تاسو غواړئ چې ورق تاسو سره کمی او غواړی چې په دواړو مخونو باندې د ورقې لیکل پرنټ شي نو بیا دلته موږ دا آپشن انتخاب ګوره پرنټ ون سایډ ځکه راغلی زما په کمپیوټر کې چې زما پرنټر یو سایډ آپشن لري دوه سایډ آپشن نه لري او که چیرې ته غواړی چې دواړه سایډ باندې پرنټ شي ګوره پرنټ آن بوت سایډ صحیح شو دا آپشن موږ دې دپاره استعمالو بیا بعضو سره داسې یو بل آپشن راځي لیکل کېږي ګوره لیکلي مانولی پرنټ آن بوت سایډ که چیرې دا دې انتخاب کړی په دې معنا چې کمپیوټر څه کار کوي یو ورقه کې خو لیکل پرنټ کوي بیا دا ورقه چې ویسته دا به ورقه به بیرته ته اخلي مانولی خپل په لاس باندې به اخلي هلته به ږدي چې دا بل ورقه مخ باندې هم لیکل څه شي پرنټ شي او چې کوم پرنټر هغه آپشن خپله لري بیا دا مانولی نه راځي صرف راځي پرنټ آن بوت سایډ یعنې په دواړو مخونو باندې لیکل ماته پرنټ کا دې نه لاندې بل موږ سره لیکلي کولیټډ پرنټ چې کوي څه رقم پرنټ کوي د مثال په طور باندې اوس وګوره ما سره نه ورقې دي دا ډېر مهم نوټ د کمپیوټر دی او ما ورته وویل چې درې کاپي ماته وباسه درې نفرې دي هر یو ته یو کاپي وباسه که چیرې تاسو دلته کولیټډ انتخاب کړی کولیټډ په دې معنی چې څه چل وکړه یو پیره یو نه نه پورې ورقې پرنټ کړه مولي صاحب ته ورکړه بیا یو نه نه ورقې پرنټ کړه قاري صاحب ته بل یو نه پورې قاري صاحب ته ورکړه صحیح ده یعنې درې نفرو ته یو پیر د یو نفر کار خلاص کړه بیا د بل نفر کار شروع کا او کچیر تاسو دا انتخاب کا ان کولیټ بیا څه کار کوي درې وړته وای تاسو کې نصاب ور کوي یوی ورق نه درې ورق وباس یو تا ته یو غته یو غته دوی م ورق نه درې ورق وباس یو تا ته یو غته دا غیر منظم دی نو همیشه چې تاسو پرنټ کوله کولیټډ به انتخاب وي ورته صحیح ده منظم او دا په هغه حالت کې چې مثلا یو سړی دی چې هلک ګور مانه اول ورق کاپی دی ته ورکړه او ماته دویم راکړه زه د اخیر ته پریکړم نو درې وړه کې نه ورته کې نه تاسو یو یو ورقه دته ورکه یو وخت چې منځ کې جنجال جوړ نشي مثال مې زه درکړه دا خو دې پرس خلک نه استعمال خو مثال مې تاسو ته وویل ځکه موږ افغانان اس نه جوړیږو بل زیاتره وخت دا ګور دا اوس ورقه چې د زما پروټیټ ده یو لینډسکیپ عمودي یو عمودي او افقي ورټیکل هوریزنټل نو که چیرې تاسو وایئ چې نه دا ورقه بعضې وخت کې ګورئ دغه لیکل زه اخلم دا ټیبل چې دی دا ټیبل ما کنټرول ان کلیک بل صفه مې واغستله دیزی کې مې پیسټ کو زما د دې ټیبل اندازه چې دا داسې غټه دی په دې شکل داسې لږ زره غټوم دا ټیبل تاسو وګورئ دلته راغله ټیبل مې داسې لږ زره غټ کړه اوس که دا زه پرنټ کړمه که دا لیکل چاته ورکړم کم کس ته زه ورته بیخي نادان ښکارم ځکه دا لیکل چې دي عمودي چې دي کم دي افقي داسې غټ دي نو کله چې ستا لیکل عمودي کم افقي زیاتو صفه کې نه راتل ته به صفه ورته لینډسکیپ اخلي اوس صفه زموږ چی ده پروټیټ ده نو دا غلطه ده څه چل به کې دلته به راځي دیزي کې بس ورته انتخاب لینډسکیپ ورته ورقه زه لینډسکیپ غواړم ځکه زما لیکل چې دي هوریزنټلي زیات دي ورټیکل کم دي نو څه ګوره لیکل منظم شو کنه نو بیا د که غوښتل بیخي دا مین سره شي بیا هغه لپاره جدا آپشن دی ته کولی شي دا ټیبل بیخي دې ځینې انتخاب کې دا به سنټر ته راوړې ګوري اوس کنټرول پی کلیک څومره منظم راځي او که چیرې دا موږ داسې انتخاب کړی وای پروټیټ مې انتخاب کړی وای بیخي ګډ وډ راتله اوس خو ټیبل وړکی شو کنه مخکې بیخي ټیبل اخوته و نو کله چې لیکل عمودي زیات وسي تاسو به ورته لینډسکیپ اخلئ که افقي زیات وسي بیا به ورته څه اخلئ پروټیټ به اخلئ ورته په کومه ورقه کې تاسو لیکل پرنټ کول غواړئ بای ډیفالټ یعنې ډیفالټ څه معنی په شکل د عادي نورمال لیټر انتخابیږي دا ورقې چې تاسو ګورئ دا ټول اے فور ورقې دي اے فور نو دلته به څه انتخابوئ اے فور به تاسو ورته انتخابوئ چې پرنټ کوئ
صحیح ده دی اے فور نه چې غټې ورقې دي هغه ته اے تھری ویل کیږي لکه اے تھری څومره ده دا دوه ورقې د اے فور چې یو ځای کې بعضې اعلانات هم کتلي چې غټه ورقې کې پرنټ کیږي هغه ته اے تھری ویل کیږي بیا اے ٹو چې دی دوه دانې هغه چې یو ځای شي دا مثلا سلور دانې چې دا یو ځای شي چی کیږي اے ٹو ته جوړیږي او اے ون چې دی بیخي غاټ داسې ورقې چې دی هغه ته اے ون وي چې څومره نمبر جک راځي ورقه وړکې کیږي اوس دا ګوره اے فور دی اے فائف د دې نیمایي دی بعضې اعلانات به مونږ کتلي دا کورسونه یې توضیح کوي دونه دی ته اے فائف دا اوس اے فائف ورقه شوه چی شو اے فائف شو او د هغه نه مثلا ټیټ چې دی بیا دا بیا ګوره هغه نه اے فائف نه هم ټیټه شو ده نو چې څومره نمبر پورته ځي کمیږي ورقه غټیږي او چې څومره نمبر پورته ځي ورقه وړکې کیږي نو ستاسو نه پوښتنه کوي چې ته اوس دا کم سې ورق کې دا لیکل پرنټ کوي زیاتره کسان تشکیل جوړوي تشکیل ګوره په داسې ورق کې صحیح نه دشتې په اے فور ورق کې هغه کوي دا خل غټ ورق کې پرنټ کوي نو دلته به ته څه ورته انتخاب ہے دیز کې به ته ورته انتخاب ہے چې دا زه په یا په اے فائف کې غواړم یا په اے ٹو کې غواړم یا په اے تھری کې غواړم اوس دلته ګوره دا اے ٹو اے تھری والی نشته کېدی چې تاسو ته سوال راشي چې استاذ دا ولې اے ٹو اے تھری نه لري هغه ځکه نه لري چې دغه پرنټر زمونږ اے ٹو او اے تھری نه سپورټ کوي نو چې یو کس د یو چیشي توانایي ونه لري مثلا زه لیسانس نه یم او ځان سره لیکم لیسانس دا خو غلطه خبره ده نو ځکه دا توانایي د دې نه لري چې ای ټو کې دا پرنټ کې نو ځان سره څنګه دا آپشن یې راوړي دلته نو دې ځینې تاسو ورقه انتخابوي چې په کوم ورق کې تاسو دا لیکل پرنټ کوي او بل مارجن حاشیه ته ویل کیږي بره لاندې ښي چپ طرف ته دا فاصله څومره ته غواړي اوس څومره کمپیوټر فاصله ورکړي نورمال مارجن دی نورمال په دې معنی یو اندازه باندې بره فاصله ورکړي یو ښي طرف ته یو چپ ته یو لاندې نو که ته وایې چې دا اندازه زمانه د خوښه غواړم چې لږ فاصله زیاته شي وایټ دی کې چې دی ټاپ کې یو دی باټم کې یو او لفټ رایټ کې په دوه اندازه باندې فاصله ده سو کلیکو کې تاسو ګورئ فاصله زیاته شوه ویني لفټ رایټ کې هماغه پخوانی دی خو ټاپ او باټم کې فاصله زیاته شوه تاسو ته صحیح نه معلومیږي زه به دا لیکل داسې چل کوم دا به کنټرول اے کوم ډیلیټ به کومه ټیبل په ځای به زه دلته لیکل وکمه اوس چې لیکل کوم تاسو ښه صحیح وګورئ اندازه ګورئ اے بر او لاندې څومره اندازه زیاته شوه شوې دلته وګوره دې خو ته وګوره دې خو ته دا مې بیرته سلیکټ راغلم فایل ته ورته چې نه دا خو بیخي زیاته فاصله ده پرنټر راځه دیز کې څه انتخابوم وایډ مارجن نه غواړم نورمال غواړم دلته نورمال چې کلیک وګورئ فاصله کمه شوه کنه که دین هم زیات غواړي چې فاصله بیخي کمه شي نیرو انتخاب کړه نیرو چې دی 0.5 یعنې د یو نم کمه دی دا اوس وګوره فاصله یعنې چې کله ستاسو لیکل زیاتې ورقه د سره کمی نو فاصله څه کوي کمه کوي دا خو تیار جوړ شوی ډیزاین نه دی تاسو خپل خپل په طبیعت م کول شي فاصله ورکړي چې بيخي فاصله نه غواړم غواړم هغه به پی سی ټاپ نه کیږي بیا وي هغه به باندې خبرې کوو بل ګوري ما سره لیکل زیات دي دا لیکل ما څه چلو کو ما دا لیکل زیات کړو تقریبا درې سلور ورقه شو ما سره اوس دا چې زه پرنټ کوم راځم فایل ته پرنټ باندې ما کلیک وکړو ګوري اوس شپږ ورقې دي دا لیکل چې زه پرنټ کوم شپږ ورقې کچیر ته غواړي چې دا ټول ورقې په دوه ورقه کې پرنټ شي بعضې کسان که تاسو پام کړی د پانتون پریزنټیشن ورسره پاور پاینټ هغه څه کار کوي که ته عادي شکل باندې هغه پرنټ کوي یو ورق یو پریزنټیشن سلایډ چې دی یو ورقه کې پرنټ کیږي نو هغه څه یو سلایډ کې درې سلور ورق انتخابوي درې سلور انتخابوي بیا هغه څه کوي چې هم ورق کم پرنټ کیږي هم تاواني کیږي نه اوس بیرون ته یو ورقه چې پرنټ کوي لس روپۍ درنه اخلي نو لس ورقې چې ته مثلا په یو ورق کې واخلې لس روپۍ شوې هغه سلور ورق یو ورق کې لس روپۍ شوې او که جدا جدا پرنټ کې سلویخ روپۍ نو دا دې ځین تاسو انتخابولی شئ چې دغه یو ورق کې څو ورق ته زه پرنټ کوم ټو پیج پر شیټ او که نه ته غواړې چې فور پیج پر شیټ او که غواړې چې نه شپږ ورقې په یو ورق کې ما ته راوړه نو اوس بس چل کوي شپږ ورقې په یو ورق کې پرنټ کوي د ده اصلي طریقه سره کوم ده که چیرې ته غواړې په منظم شکل دا پرنټ کې مثلا پریزنټیشن غوندي اول خو دا لیکل چې کل تاسو لیکل کوئ ورډ پروګرام کې دا منظم کې دا اوس ګوره منظم نه دي دلته راغلم جسټیفای م کلک چې دا کنجونه نه دي دا یو اندازه شي دا چې ټول ښه مطمئنه شو چې یو اندازه شو هغه نه بعد بس چلو کې دا به سیوز کې مونږ سیوز ویلو کنه سیوز به کې را به شي سیوز ته چې راغلي براوز به انتخاب کې چیرته سیوز کې زور ته هم دا سیوز کوم وروره په ډیسکټاپ کې د شیش په نامه باندې کمپیوټر نوٹس په نامه باندې او آلته ورډ فایل کې به نه سیف کې پی ڈی ایف کې به دا سیف کې چیش کې پی ڈی ایف کې دا مې سیف کو سیف مې چې کلک کو لیکل ما ته پی ڈی ایف کې پرنټ شو راغلو دا وګوره پی ڈی ایف کې خلاص شو خپل اتوماتیکلی اوس که چیرې ته دا وغواړې دا مثلا په یو ورق کې درې سلور ورق کې پرنټ کړي ډېر ښه په راحتۍ سره دا پرنټ کولی شي
نو سه چل کوم راځم پرنټ پرنټ چې راغلم همدې کنټرول پی می کلک کړ شارټ کټ کې چې د پرنټ کنټرول پی په هر پروګرام کې د پرنټ شارټ کټ کې کنټرول پی دا کور پرنټر تیار انتخاب شوی ما ته وای تاسو شپږ ورقې دي په همدې شکل پرنټ کړئ نه په دې شکل زنه غواړم څنګه غواړې دلته ګوره لیکلي دي ملټیپل ګور پیج سایزنګ اینڈ ہینڈلنگ دلته ملټیپل ما انتخاب کړ ملټیپل چې انتخاب کړ اوس دو په دو کې شو یعنی په یو ورق کې دو سلور ورق کې ما ته پرنټ کیږي کته وای چې نه درې یو په دریو کې یو په دریو یا مثلا دو په دریو کې مې واغست یو ورق کې څو ورق راځي بیا شپږ راځي نو ښه خبردار چې تاسو په یو ورق کې سلور دانې واخلئ اوس وګوره ډیر منظم سلور ورق په یو ورق کې راغلی اوس چې زه کله پرنټ کلک کړم نو تاسو وګورئ سلور ورق په یو ورق کې راځي ا دوه ورقې نورې چې پاتې کیږي هغه بل ورق ته وړي نو کوشش وکړئ چې ورډ فایل تاسو پرنټ کوله پاورپوینټ خو خپله دا آپشن لري ورډ فایل کې داسې کوم آپشن نشته دی که چیرې ته غواړې چې منظم پرنټ شي هغه به څه چلو کې پی ڈی ایف ته بیا واړې دا اوس وګورئ کله لیکل ډیر مهم نه دي مثلا یو عادي وخت پر تاسو هغه غواړې چې زده کړئ یا بل نوټ غوندې دا اوس وګورئ بعضې کسان چې نقل جوړوي ځان ته بیا هغه هم دې نه استفاده کوي او بیس فیصد چې پوهنتون کې وایي بیس فیصد یې جوړ کړی ځان سره نو هغه دې داسې تخنیک وهي ورسره تعویز ځان ته جوړوي که نه د امتحان دپاره نو هغه دغسې تخنیک وهلی شي تاسو ورته پر صورت نو تاسو وکته چې سره که مثلا مونږ په یو ورق کې څو ورقې پرنټ کوو چې په دې خاطر باندې ورق هم ضایع نه شي دا مې کلوز کړ بل مونږ سره پرنټ کې دې خوا ته نور څه شی نشته دي پرنټر پراپرټیز ده ګورې هر یو پرنټر چې تاسو وګورئ ما سره دا پرنټر انسټال شوی دی که چیرې تاسو خپل پرنټر ته لاړ شي هلته پرنټر پراپرټیز وګورئ هغه آپشن دې سره متفاوت دی که چیرې ستاسو پرنټر رنګه اوسي د هغه پراپرټیز وګورئ هغه بیخي متفاوته دی دې ځینې تاسو کولی شئ نور اضافه تغیرات راوړئ دی پرنټ کې چې مثلا دا لیکل ساده پرنټ کې اے فور کې پرنټ کې صحیح ده غواړئ چې مثلا دا عکس په شکل پرنټ شي هماغه زړې خبرې ګوره دا پروټریټ غواړئ پرنټ کې که لینډسکیپ پرنټ کول غواړئ یو ورق کې پیج پر شیټ څو ورق په ورق کې غواړئ سلور غواړئ ګوره یو دوه درې سلور په کم شکل باندې پیپر کوالټي څه رقم کوالټي کې دا پرنټ کوي مثلا ښه اوسي خراب اوسي اوس خو چیا نشته چې زموږ پرنټر ډېر ساده دی که چیرې رنګه پرنټر اوسي دی کې بیا ډېر زیات نورې آپشن راځي نو دا هماغه پخوانی آپشن دی خو څه اکسټرا تغیرات پکې راوړي تاسو راوستلی شي بل پیج سیټاپ دی مونږ سره پیج سیټاپ دلته مونږ سره جدا آپشن شته دی دلته وګورئ کله چې تاسو راشئ چیرته لیاؤټ راشئ لیاؤټ کې مونږ سره وګورئ دا پیج سیټاپ دا آپشن یې هلته هم راځي ټول تکرارېږي مارجن مونږ مخکې درس ویلی که نه که نه روغ غواړئ نورمال سایز غواړئ لیفټ رایټ ټاپ باټم مونږ اورینټیشن ویلې کنه پروټریټ غواړئ لینډسکیپ غواړئ پیج سایز هم ویلې کنه دا دلته بیا راځي که غواړئ چې مکمل آپشن خلاص کړي بیا دا مونږ سره مکمل آپشن دي زه څه کوم فایل کې چې کله پرنټ راغلم پیج سیټاپ کې تاسو ته فقط دغه څو آپشن باندې کار کوم نور بیا هلته لولو مونږ مارجن څه ته ویل کیږي حاشی ته ویل کیږي اوس فعلاً فاصله چې کمپیوټر ته یې نه کړې ده لاندې بره ټاپ باټم لیفټ رایټ ټول یو شی دی ګورئ یو انچ یو انچ یو انچ که چیرې تاسو غواړئ چې معلوم کړئ چې دا فاصله انچ ده که سانتي میتر ده څه شی ده یو خو به داسې چل وکړئ را به شي دلته دا رولر دیز کې معلومیږي مونږ ته که چیرې دلته نه معلومېدله داسې چل وکړئ را به شي فایل ته آپشن ته به راشي آپشن ته چې راغلی دلته وګورئ مونږ سره اډوانس دی اډوانس کې لاندې لاندې راشي وګورئ د خطکش اندازه کې تاسو دیزی نه تعینولی شي چې واحد اندازه ګیري د خطکش لپاره څه شی اوسي انچ اوسي سانتي میتر اوسي څه ګوره شو میجرمنټ یونټ میجرمنټ ان یونټ آف انچ چې انتخاب شوی انچ کولی شي تاسو سانتي میتر واخلي یعنی اوس فعلاً دا فاصله یو انچ بره ده یو انچ ښي طرف ته یو چپ یو لاندې که چیرې تاسو دې کې تغیرات راوړئ راځئ پی سی ټاپ ته راشئ ورته وروره بره فاصله یو صحیح ده خو باټم کې فاصله ډیره مه ورکوه صفر اشاریه پنځه یعنی نیم انچ په اندازه باندې اوس وګورئ اوکې مې کلک لاندې فاصله څه شوه کمه شوه بره فاصله شته ده په همدې شکل لیفټ رایټ هم تاسو فاصله ورکولی شي ما دا بیرته نورمال انتخاب کړو بل ګټر دی ګټر څه ته ویل کیږي تاسو ګوره کله چې چپټر اخلی که نه چپټر استفلر کیږي که نه استفلر کیږي دا یو سنډی هغه استفلر ځي ته ګټر ویل کیږي بعضې کسان یو پریزنټیشن جوړوي یو شی جوړوي دېرش ورقې لیکل جوړ کړي هغه پرنټ کوي دا چې کله پرنټ کړي نو هغه ته چې پوخ ورکوي دا لیکل د استفلر لاندې راځي بیا استفلر کوي نو څه چل کوي که چیرې ته غواړې د ښي طرف ته یا چپ طرف ته لږ ذره فاصله د استفلر دپاره پرېږدي چې لیکل د هغه لاندې رانه شي نو بیا دې دپاره مونږ ګټر استعمالو ګټر باندې کلکه څومره فاصله غواړئ زه ورته فاصله غواړم تقریبا نیم انچ په اندازه باندې ګوره دلته دا ګوري دا
دغه د استفلر غو نظر راغی خدا خو فلن چپ طرف ته دی خي طرف ته وای مثلا زمونږه فرض پښتو کتابونه باید خي طرف نه استفلر شي همدا سیده کنه نو دلته موږ څه انتخابو رایت انتخابو کچیر انګلیسی وسی لیفت انتخابی او بعضی کسان شوقیان څه کوي داسې ورک لړی ډیر شوقی دی داسې ورک نو هلته به تاسو کولی شئ ټاپ انتخاب کړئ چې ګټر دپاره زه فاصله غواړم د صفې په سر کې هلته پاتې شي نو دا تنظیمات هم چې ټول خلاص کړو هغه نه وروسته به اوکې کلک کوي بل دیز کې مونږ سره هماغه پخوانی اپشن دي خو دلته بیا نور راغلی دي ملټیپل پیجز که غواړئ یو صفحه کې څو صفحې پرنټ کړي ټو پیج پر شیټ انتخابوئ غواړئ مثلا میرور مارجن یعنی په دې معنی چې ټول مارجن یو اندازه باندې اوسي بیا دا اپشن ورته موږ انتخابو په همدې شکل باندې که غواړئ چې د کتاب په شکل باندې که غواړئ چې برعکس د کتاب په شکل پرنټ شي خو تاسو دلته مه انتخابوئ نورمال انتخاب کوئ زیاتره ځایونو کې چې پیدلی چې یو اپشن درته معلومات نشته نورمال انتخاب یا ډیفالټ زیاتره کسان څه کار کوي یو کس ته مثلا ماته وایي چې یاره استاد موږ غواړو دغه اول صفحه کې زما ټیبل نه دی دا ټیبل د مثال په طور د دې فاصله ډیر داسې عمودي زیاته ده اوس وګوره دا نور صحیح ده دا نور صفحې همدغه شکل باندې صحیح دي زه غواړم صرف دغه یوه صفحه اوله صفحه نه ده دا لینډسکیپ کم نور د پروټیټي اوس که چیرې ته راشي فایل ته دلته راشي پرنټه پرنټه راغلی پیسي ټپ باندې تا کلی کړو دلته ته لینډسکیپ انتخاب کړي ټول لینډسکیپ ته اوړي دا اوس وګوره ټول واوښتلی که نه هغه وایي چې زه داسې نه غواړم څه رقم غواړې اوله صفحه غواړم نور نه غواړم څه چل به وکړي دا به شئ تاسو د دویمې صفحې د دویمې صفحه کې دغه لیکل چې دي زما لږ اضافه دي داسې څه کوم دا ډیلیټ کوم دغه یو څو راګانې چې دي دا مې ډیلیټ کړي ځکه هغه بره ټیبل بره لاړ شي اوس که چیرې زه غواړم چې دا لاندې صفحې دا بیرته اټومیټیکلی پروټیټ شي صرف دغه یوه صفحه لینډسکیپ شي دې دپاره به تاسو په همدغه صفحه کې کلک وکړئ دا دویمه صفحه کې را به شي فایل ته فایل ته چې راغلی پرنټ به راشي د پرنټ نه وروسته به بیا راشي پی سي ټپ ته دلته کې به تاسو څه انتخاب کوئ پروټیټ به انتخاب کوئ پروټیټ هم چې انتخاب کړه دغه نه وروسته به دلته راشي د اپلای ټو کې دیز کې به تاسو دس پوینټ فارورډ انتخاب کوئ دس پوینټ فارورډ په دې معنی فارورډ په دې معنی چې دا کم ځای کې ما کلک کړی د همدغه نه واخله شاته لاندې څومره صفحې شي دغه ټول تاسو څه کوئ پروټیټ کوي نو تاسو وګورئ چې کله زه اوکې باندې کلک کوم نو زما به اوله صفحه هماغسې لینډسکیپ وي او دا نور ټولې صفحې به زما پروټیټ اوسي که چیرې یو بل کس پیدا کیږي وایي چې استاد دا اوله صفحه خو لینډسکیپ شو صحیح شوه دویمه پروټیټ شوه د درېمې صفحې نه دی خو د غواړم بیا ټولې صفحې زما څه شي لینډسکیپ شي بیا به په همدې درېمه صفحه کلک وکړئ را به شي فایل ته فایل ته چې راغلی پرنټ به راشئ بیا به پی سي ټپ ته راشئ او بیا به لینډسکیپ باندې کلک وکړئ او دلته به انتخاب کوئ دس پوینټ فارورډ چې کله مو دا انتخاب کو اوکې کلک وکړئ نو دا په هماغه شکل باندې لکه څنګه چې مونږ بره کار کړو ستاسو درېمه صفحه او دغه نه لاندې صفحې به ټولې څه شي لینډسکیپ به شي تاسو څه ګورئ اوله صفحه زما چیرته لینډسکیپ ده دویمه پروټیټ ده او دغه نه لاندې صفحې نورې هم زمونږ لینډسکیپ دي اوس راځم دلته ما سره یو بل ورډ فایل دی دا خلاصوم او بیا راځم فایل ته او دغه نه وروسته راځم پرنټ ته بل مونږ سره پیسي ټاپ کې نور ډېرې قیسې دي اپشن ها یو بل مهم اپشن دا دی ګوره زیاتره کسان ماته د همدې په باره کې مانه سوال کوي وای استاد وای دا زما زه چې ورډ فایل خلاصومه ورډ فایل اوس ګوره لیکل په دې شکل کې کنه بره لاندې ښي چپ طرف فاصله ډېره ښایسته من نورمال فاصله دی یو انچ ته بعضې کسان چې نوي ورډ پروګرام سره اشنا شي هغه څه کوي راځي دلته پرکټس دپاره چې کله پرکټس کوي پیسي ټاپ ته چیرې شي دیز کې مثلا لیفټ فاصله ورکوي درې انچه صحیح ده پرکټس لپاره ودرېږي چې تغیرات راځي که نه رایټ ټم چې دی فاصله ورکوي درې انچه بره چې دی فاصله څه کوي بیخي پنځه ورکوي نو تاسو چې دا کار وکړه لیکل خو د صفحې منځ منځ نه شروع کیږي همداسې دی که نه یا څه چل کوي باټم کې هم فاصله دوه ورکوي بیخي دا لیکل د صفحې منځ ته راځي دلته باټم کې هم څه انتخاب کړو دوهم انتخاب کړو لیکل دیز ته راغلو او که درې انتخاب کې بیخي صفحې منځ ته راځي لیکل ګوره درېیم انتخاب کې صفحې منځ ته راغله دوی پام نه دی اپشن باندې کلک وکړي سیټ اس ډیفالټ په دې اپشن چې د کلک وکړو کم سیټنګ تنظیمات چې تا وکړو کمپیوټر دایمي هماغه تنظیمات ځان سره ساتي په ذهن کې ته چې هر وخت ورډ پروګرام خلاصې هماغه تنظیمات په اساس مخکې زه ګوره سیټ اس ډیفالټ باندې ما کلک وکړو یس مې انتخاب کړو اوس وګوره دلته دې کس پرکټس وکړه ښا او بره لاندې ښي طرف ته فاصله ورکړه صحیح ده اوس یې دا کله بند کړي ډاکومنټ ورډ پروګرام ته ځي ګوره ورډ پروګرام دې خلاص کړو
اوس زه لیکل کوم لیکل هماغه پخوانی قصه باندې راځم دا څنګه چل دی دا خو لیکل درې کاله مرازي دي صفحه کې دا بار ولې لیکل نه راځي داسې لږ پوه اوسي بیا دا صف لیکل دی خو دا ځای دی خو ته راوړي لږ فاصله ورته ورکوي که نه بیا خو خلاصه بیا هماغه صفحه ګډوډه کېږي بیا چې نوی فال واخلي علت څه شی دی علت یې دا ده چې تا کمپیوټر ته خپله غلط هدایت ورکړی دی کمپیوټر ته دې ویلي چې ته درې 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 فاصله ورکړه او دا دایمي استفاده کړه که غواړې چې بیرته نورمال ته راشي پرنټ چې راغلی پیسټاپ ته پیسټاپ ته چې راغلی دلته ټاپ کې فاصله نورمال څومره وه یو باټم کې میو وه لفټ کې میو وه رایټ کې میو وه ګټر صفر دی دا چې د ټول تنظیم کړو په شکل د نورمال هغه نه وروسته به راځي سټس ډیفال باندې بک لګو کې دا په دې معنی چې ته کمپیوټر ته وړ پروګرام ته وایي چې ورور دغه اندازه دایمي ذهن کې وساته وړ پروګرام چې زه خلاصوم په دې اندازه به خلاصې ځان سره یس چې انتخاب کو نو اوس وګوره زه چې اوس کله لیکل کوم په شکل د نورمال هماغه پخوانی سیستم باندې لیکل کېږي نو دې ته متوجه اوسې داسې نه شي چې یو شی فاصله زیاته ورکړي او هغه سټس ډیفالټ باندې کلک وکړي سټس ډیفالټ یعنی دا دایمي ځان سره ذهن کې سیف کړو په همدغه شکل باندې وړ فایل ماته خلاصه وه سوال خو نشته درس کې بل څه چل مې وکړه راځم هماغه فایل بیرته خلاصوم شارټ کټ یعنی چې موږ جوړ کړی وي دا خلاصوم چې دې کې لږ سره لیکل زیات دي راځم بیا فایل ته پیسټاپ ته پیسټاپ ته راغلم دا زیاتره آپشنو سره تاسو ډیر کم کم حالاتو کې مخامخ کیږي خو یزدې چې کی خ دی اوس دا آپشن نه دی زه په یقین سره ته وایم تاسو دا کارو کې یو کمپیوټر کې اواز کسان چې اتنه کاله اداري بخش کې کارم کړی وته دار ته جوړ کړه داسې شوید نه پیږي ځکه هغه دا شی نه دی لوستی دې مشکل سره مخامخ شوی نه دی نو بعضې آپشن چې تاسو سره مخامخ کیږي نه خیر دی یزدای کې آینده کې کېدای شي ستاسو په درد وخوري نه راځم پی سیټاپ ته پی سیټاپ ته چې راغلم پیپر دی پیپر خو مې تاسو ته وویلې که نه چې هماغه دې ځینې چې موږ پیپر انتخابوله کومه سي ورقه کې انتخابوي اے فور غواړي اے تھری غواړي څه رقم ډیزاین کې غواړي هغه تاسو دې ځینې انتخابولی شي زیاتره کسان څه چل کوي غواړي خپل د واده کارت چې دی ورډ پروګرام کې ډیزاین کړي صحیح ده د واده کارت چې ډیزاین کړي ورډ پروګرام دا ګپ نه دی دا رښتیا ته وایم دا بعضې کسان چې واده نه کړی واده نه چېرته واخله خوشحاله کیږي داسې نو اوس دا ورق اے فور ده نو واده کارت خو داسې ورق کې خلک نه پرنټ کوي په داسې ورق کې پرنټ کوي نه دا بیخي اشتباه ده څه چل کوي که تاسو غواړئ چې دغه ورقه د واده کارت په اندازه باندې ډیزاین کړي تاسو پکې ډیزاین جوړ کړئ اول راځئ تاسو دا د واده د کارت هغه د ډیزاین اندازه معلومه کړئ صحیح شوه زه څه چل کوم ګوګل مې خلاص کړه زه غواړم چې معلوم کوم نارمل اندازه څومره ده دلته راغلم عمومي لیکه شي ویډنګ کارت سایز ویډنګ کارت سایز مې ته ولیکو ان انچز ګوګل ته وایم ماته د واده کارت اندازه په انچ کې وښایي څومره ده یا نارمل سایز نارمل ویډنګ کارت سایز ان انچز په دې مې کلک ماته وایي وروره وو په پنځه په شپږ وو کې چې اندازه واخلي یعنی پنځه چې دی ورټیکلی او هوریزنټل وو دا د واده د کارت د ډیزاین اندازه ده نو زه څه چل کوم غواړم دا صفحه په هماغه شکل باندې ډیزاین کوم راځم دلته کورلته لیکلي د سټانډرډ انویټیشن سایز ایز دا دی پنځه په وو کې دی که نه ورډ پروګرام مې خلاص کړ دا صفحه غواړي په هماغه اندازه کې وو اول خو داسې چل به وکړي لاړ به شي فایل ته پرنټ چې راغلی پیسټاپ ته چې راغلی صفحه به لینډسکیپ کې څه رقم به کې لینډسکیپ ځکه واده کارت داسې نه وي داسې شکل باندې ګوره که تاسو پام کړی دا به واخلي دا هم چې واغستو دلته به راشي پیپر سایز ته اوس لیټر انتخاب شوی زه ورته یم چې نه ماته دا نه دی په کار ویټ یې ماته په کار دی وو او هایټ اوږدوالی ماته په کار دی سو پنځه دا هغه نه وروسته اوکې کلیک کوي اوس دا وګوره دا د واده د کارت د ډیزاین اندازه ده دې کې ته کولی شي خپل ډیزاین جوړ کړي څه رقم ډیزاین جوړی راځم مثلا دا دی هیډر فوټر کې مې کلیک وکړه مثلا لیکم چې د واده کارت د واده کارت هغه کتاب مې لیکه ولکه د واده بلن لیک دا سلیک بولډ کې اندازه ورته څه کا بلن لیک دی یا بلن رقم بلن راځي کې بلن لیک راځي لیک راځي ښه لیک مر سره ولیکه بلن دا بے کمر ده خیر دی بلن صحیح شوه دا چې جوړ کو دا غن روس تدل ته سود نه ګلان واچې د سي اخو دې خدا بارډر شن راځم ډیزاین ته مثلا دیز نه بارډر ته انتخابو مې دیز کې راغلم پیج بارډر ته خسته خسته بارډر دیز نه مثلا دا د ګلان واغه اخلمه هغه دا شنه شنه ونه متواغه سلی صحیح شوه
دا فوټر څه کوم لږ لاندې راوړم چې هډر چې لږ لاندې شي دې نه وروسته بس څه رقم ډیزاین چې ستا خوښېږي ډیزاین کړه اوس دا چې ته پرنټ کوې که چیرې تا سره د واده د کارت ورقې اوسي په هماغه ورق کې فکس پرنټ کیږي او که چیرې تا دا په A4 کې پرنټ کړي او هغه کې پرنټ کې بیا نیم لازي نیم ناراضي پکې نو هغه اشتباه چې کوم ډیزاین کې ته لیکل پرنټ کوې دغه ډیزاین اندازه باید تاته معلومه اوسي اول ورډ پروګرام په هماغه ډیزاین جوړ کړه نه وروسته په همدې شکل که چیرې تاسو غواړئ کارت هویت جوړ کړي کارمندانو ته صحیح ده کارت هویت څه چل به وکړي یوه طریقه خو دا ده چې دلته به راشي ګوګل ته ورته ولیکي ورته وایي ورته ووایه چې وروره سټانډرډ دا انګلیسي کمه راغلمه سټانډرډ صحیح ده آی ډي کارت سایز ان انچز ماته دا وښیه ورته یمه په دې کلکه ماته وایي سټانډرډ سایز چې دی څو دی تقریبا دوه په یو نیم کې دی همداسې دی که نه سټانډرډ آی ډي کارت سایز ورته لیکمه آی ډي کارت سایز مې ته ولیکه هورزنټل لیکمه ورته همداسې افقي یا هورزنټل آی ډي کارت سایز مې ته ولیکه څومره دی وایي 3.2 انچه په 2.12 انچو کې نو اوس ګوره دوه طریقې ریکارډ جوړولو دپاره یو خو دغه شکل باندې صفه ورته وړه که غواړي چې هر یو کارت کې ستا لیکل پرنټ شي یو داسې دي بعض نور کسان څه کار کوي ورډ پروګرام چې کله خلاص کړه ورډ پروګرام هغه دپاره څه چل کوي همدا نورمال صفحه اخلي راځي ټیکس باکس جوړوي څه شی ټیکس باکس اخلي که غواړي یو ورق کې ډیر کارت هویت جوړ کړي دلته به ټیکس باکس واخلي دا یو ټیکس باکس اوس به څه چلو کې د دې پراپرټیز دلته ده ګوره څومره په څومره کې دا اوس ګوره 2.9 او افقي 3.3 زه دا اندازه ګورم د دې اندازه څو ده 3.8 یعنی داسې کې 3.3 څو دی 0.8 دی دا به ورته واخلی او عمودي څومره و عمودي 2.2 دلته به راشي وبه لیکي 2.2 انچه انټر کلیک دا د کارت هویت اندازه ده وروره څه چل به یو ډیزاین به جوړ کړي څه رقم ډیزاین جوړېږي ګورئ زه راغلمه دا ازده کوي ځکه دا مهم دی پکارېږم اول راځمه آوټلاین دا لاین چې دی ورته لاین ته داسې یو رنګ ورکړه د مثال په طور داسې لاین تور هغه مته واخېسته او لاین سټایل څه رقم اوسي ورته سټایل اندازه یې دونه اوسي او سټایل ورته ورکړه دلته راغلم ورته چې په دغه شکل سټایل ورته ورکړه دېز کې راغلم څه چل کوم کنټرول ای مرکز ته راغلم ومې لیکه چې د افغانستان اسلامي امارت دا مې ورته ولیکه صحیح شوه وزارت د مالیې وزارت لیکمه د مالیې هی ورته ورکوم وزارت دا مې ته ولیکه دا مې منځ ته راوستو دغه نه وروسته مې بیا کلیک وکړو د انټر کانټیننټل دولتي شرکت ټلیفون نم سایلنټ کوي هم ته راځم څه چل کوم دېز کې دا بعض تنظیمات جوړوم مثلا لاینو منځ کې فاصله کموم او بل دا سپیس لرې کوم چې دا لږ نږدې شي صحیح شوه بیا څه چل کوم دا مې واغسته څه چل مې که دا مې داسې بورډ کړو بورډ مې که اندازه مې 2 کړه ورته یم دا د دولت انټرکانتینتل دولتي شرکت اندازه لږ زره کمه کړه دا 10 کړه ورته یمه د مالیې وزارت 12 کړه ځکه باید هغه نور سره تفاوت ولري لږ زره که غواړي چې مثلا د مالیې وزارت لږ زره اندازه غټه شي څه چلو کې شفت به ونیسي جی باندې به کلک وکړي جی دا فاصله چې ورته ورکوي صحیح ده فاصله ورته ورکړه د نن وروسته څه چل کوم دلته راغلم انټر مې کلیک کړ کنټرول آر رایټ خواته راغلم ومې لیکه چې بیا مې فاصله ورکړه نوم مې ورته ولیکه صحیح شوه دغه نه وروسته مثلا داسې لاین ورته ورکړه بیا مې ورته ولیکه دنده صحیح شوه څنګه دی ښه د پلار نوم به مې ورته ولیکه دا دی چې تاسو خوشحاله شئ د پلار نوم دغه نه وروسته تخلط څه کوي او سړی خو مثال تاسو ته زه درکوم تاسو بیا جوړ کړئ خپله صحیح شوه هغه نه وروسته دنده به ورته ولیکئ صحیح شوه او اړونده څانګه مثلا پښتو کوم داسې شي اړونده څانګه او دغه نه وروسته به څه چلو کوي دلته بیا نقطه نقطه زه څه لیکمه دغه نه وروسته مثلا نور معلومات شماره دا شیان به ته ولیکي او دلته به بیا څه چلو کوي دې خو ته د عکس ځای به جوړ کړي عکس ځای دپاره انزل ته راځمه دېز کې شیپ ته راغلمه داسې یو شیپ مې واغستئ داسې یو شیپ مې ورته واغسته دا چې د واغسته دلته به شیپ فل کې به ورته نو فل واخلې او آوټلاین ورته لاین غواړم رنګ یې داسې اوسي او لاین یې ډېر سایز زیات دی دا کموم
وید ترازه ورته دو نری لاین ورته ورکړه. اوس د مثال په طور دا یو کار شو صحیح ده، د دې اوس نورې کاپیانې وباسه، غواړي چې ورقه د بې ځایه هغه نه شي، یو ورقه کې یو دانه پرنټ خو جنجال دی. نو په همدې اول داسې چل وکړه، دې باندې کلیک وکړه، شفټ ونیسه په دې بل هم کلیک کړه، چې کلیک دې کړو په دې به رایټ کلیک کې دا بس کې ګروپ به کې، که ګروپ یې نه کړي چې یو انتقال یا بل پاتې کیږي هلته. اوس چې د ګروپ په یو باندې کلیک وکړه، کنټرول ونیسه، کنټرول شفټ، کنټرول کاپي کوي دته، شفټ څه کار کوي په یو اندازې په لکه دا چې په کوم ځای کې پروت دی په هماغه اندازه دې خو ته کاپي کوي. ګوره دا مې کلیک کړو، اے په همدغه اندازه دې خو ته راغی، راغی که رانغی. اوس شفټ ونیسه په دې هم کلیک وکړه، په دې هم کلیک وکړه، همداسې دا بیا شفټ کنټرول ونیسه کاپي کړه، یو کاپي دلته ماته راوړه، بله کاپي بیا دې باندې کلیک وکړه داسې، ورته بله کاپي ماته لاندې دیزي کې په کار ده. په دې شکل باندې تاسو کولی شئ ښایسته منظم کارت هویت جوړ کړئ کارمندانو ته، معلومات پکې ولیکه، رنګه پرنټر پیدا کړه، او رنګه پرنټر کې څه کړه، پرنټ کړه، چې پرنټ کړه ورقه ډبل ورقه کې پرنټ کړه، او دغه فکس هغه کارت هویت چې کارمند ته ورکول کېږي د هماغه په اندازه پرنټ کېږي. کارمند ته توضیح ورته داسې تاسو کارت هویت فقط یو ټاپه پ ولکو بس خلاص صحیح ده. په دې شکل تاسو کولی شئ چې اوکې کارت هویت د واده کارت له خیر داشان ټول تاسو خپل پلاس باندې ډیزاین کې ځانته دا خو ما تاسو ساده ډیزاین جوړ کړ، تاسو رنګه او دا ګل ګلکاری خپل بیا وکړئ. نو دلته هدف زما چې یو پرنټ چې کله تاسو راشي پی سی ټاپ کې، دا اندازه موږ څه وخت تغیرات پکې راوړو، دقسې حالاتو کې موږ تغیرات راوړو چې تاسو خپل وغواړئ خپل زړه باندې یو شی جوړ کړئ. فکر کوم نن دپاره به همدومره درس بسي، نور به بله ورځ بل خیر ووئ.